السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قدرمن و محترم اوریدونکو، ستاسو ورور کفیل احمد حقانی د پروګرام سیرت مصطفی قدم به قدم سره یو ځل بیا ستاسو په درون خدمت کې حاضر دی. قدرمنو محترمو اوریدونکو، تیر پروګرام کې مونږه د وحی د ابتدا واقعه د حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها د روایت په حواله سره شروع کړې وه. په نبی علیه السلام باندې لومړی وحی نازل شوله. د خپل بیبي خدیجه رضی الله تعالی عنها خواته تشریف راوړو. هغوی ورته تسلی ورکړه چې الله پاک به تا ضایع کوي نه، ځکه چې ته رشتہ دارانو سره رشته پالې، د غریبانو فقیرانو مسکینانو مدد کې، هغوی ته ورکړه کې، د میلمستیا کې دا کارونه چې په چا کې وي هغه الله پاک نه ضایع کوي. د دې تسلی ورکول نه وروسته نبی علیه السلام د خپل ترزوی ورقه ابن نوفل خواته بوته. بعضو روایتو کې راځي چې ابوبکر صدیق صاحب د ورقه ابن نوفل خواته بوتلو. په دې کې څه تضاد نشته، کیدای شي یو ځل په خپل نبی علیه السلام بوتلی وي او یو ځل ابوبکر صدیق صاحب لیږلی وي. بیا د بیهقي شریف په روایت کې راځي چې خدیجه رضی الله تعالی عنها اول د عداس نوم یو نصرانی خواته لاړله او د هغه نه د حضرت جبرائیل علیه السلام باره کې تپوس وکړو. نو عداس ورته ووی قدوس قدوس ما شان جبرائیل یذکر بهذه الارض التي اهلها اهل الاوثان. جبرائیل علیه السلام خو یو پاک شخصیت دی، یو پاک فرشته ده. د هغه د دې ځمکې سره سوی مره دا خو د بت پرستو ځمکه ده. او بیا ورته ووی فانه امین الله بینه وبین النبیین. جبرائیل امین د الله رب العزت او د انبیاء علیهم السلام په مابین کې یو امین دی، وهو صاحب موسی و عیسی علیهم السلام. بهرحال د بخاری شریف د روایت مطابق خدیجه رضی الله تعالی عنها نبی علیه السلام د ورقه ابن نوفل خواته بوته. ورقه ابن نوفل په زمانه جاهلیت کې د شرک نه اعراض کړو، نصرانیت اختیار کړو. ورقه ابن نوفل د مخکینی کتابونو ډېر لوی عالم او کلک موحد. عبرانی ژبه به لیکل شوله، انجیل په سوریانه ژبه کې و، نو د سوریانه نه به عبرانی ژبې ته د انجیل ترجمه کوله. بعضو روایتو کې راځي چې عربی ژبې ته به ترجمه کوله. دی ډېر زیات بوډا او په سترګو باندې معذور و. خدیجه رضی الله تعالی عنها نبی علیه السلام د ده خواته بوته او دې ته وویل چې د تره زویه د دې خپل وراره خبره دې واوره. ورقه ابن نوفل نبی علیه السلام ته وفرمایل چې ته څه وینې؟ نو نبی علیه السلام ورته ټوله واقعه بیان کړه. ورقه ابن نوفل نبی علیه السلام ته وفرمایل چې دا هغه ناموس دی چې کوم الله رب العزت په موسی علیه السلام باندې نازل کړی دی. د ناموس نه مراد جبرائیل علیه السلام دی. ناموس دا صاحب السر رازدار ته ویل کیږي. نو جبرائیل علیه السلام ته ناموس او رازدار ځکه وي چې دی د الله رب العزت او د پیغمبر په مابین کې یو رازدار وي. او بعضې وایي چې یو ناموس دی او یو جاسوس دی. د خیر خبر اړونکي ته ناموس وي او د شر خبر اړونکي ته جاسوس وي. ورقه ابن نوفل ورته وویلې چې دا هغه ناموس دی، هغه صاحب السر دی چې کوم به په موسی علیه السلام باندې نازلېده. کاش چې زه په دغه وخت کې قوي وي، مضبوط وي، په کم وخت کې به چې ستا د نبوت ظهور کېږي او ستا نبوت به خورېږي. کاش چې ده په هغه وخت کې جمدی وي،
په کم وخت کې بچې تاله رستا قوم ستا د کلی نه وباسي. نبی علیه السلام ورته وفرمایل او مخرجیهم، آیا زما قوم به ما د خپل کلی او د خپل علاقې نه وباسي؟ په دې باندې نبی علیه السلام ډېر خفه شو، ځکه چې د دوانو جهانو سردار ته خپل کلی ډېر زیات خوښ و، ځکه چې د پلار او د نیکه کلی و، کعبه شریفه وه پکې. نو نبی علیه السلام ورته وی او مخرجیهم، آیا دا قوم به ما د کلی نه وباسي؟ ورقه ورته وفرمیل چې او ستا نه مخکې یو سړی هم ستا په دې دعوت باندې راتګ نه دی کړی مګر هغه سره دشمني شوې ده. کم پیغمبر چې د الله پیغام خپل امت ته ورکړی دی هغه امت پرېښود نه دی، هغه سره دشمني کړې ده. او که چېرې ما ستا د نبوت هغه ورځې وموندلې، په کومه ورځو کې به چې ستا نبوت خورېږي، ستا نبوت به ظهور کوي، نو زه به ستا مضبوط مدد کومه. بیا ورقه ابن نوفل یو څو ورځې جمدی وفات شو، خو په دې عزم باندې وفات شو که الله پاک ماته عمر راکه نو زه به د نبی علیه السلام کلک مدد کوم په کومه ورځو کې به چې د نبی علیه السلام سره دشمني کیږي. خو ورقه ابن نوفل عمر ډېر زیات و، لږ ورځو پورې جمدی بیا وفات شو. دا د بدء الوحی هغه تفصیلي واقعه وه کوم چې بخاري شریف د حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها په حواله سره نقل کړې ده. د دین وروسته بیا د وحی سلسله 3 کالو پورې بند شوې وه. په نبی علیه السلام باندې چې دا وحی نازل شولې د دین وروسته 3 کالو پورې د الله رب العزت له طرفه په نبی علیه السلام باندې وحی نه دی نازل شوی، او دقه زمانه ته زمانه د فترة الوحی ویل کېږي. 3 کاله په نبی علیه السلام باندې وحی نه نازلې دي. 3 کاله پس بیا په نبی علیه السلام باندې وحی نازل شوی دی، او د دې فترة الوحی او د وحی د نه نازلېدو هم د الله رب العزت له طرفه څه حکمتونه دي. محدثین حضرات فرمایي چې د فترة الوحی یو حکمت دا دی چې اچانک د نبی علیه السلام د فرشتې سره ملاقات وشو. اوس د فرشتې جنس جدا دی، د انسان جنس جدا دی. نو فرشتې سره د ملاقات د وجنه په نبی علیه السلام باندې ډیر بوج راغی. 3 کالو پورې وحی ځکه بنده وه چې کم بوج د نبی علیه السلام په سینه باندې راغلی دی چې دا بوج ختم شي. یو فلسفه پکې دا وه. او دویم حکمت پکې دا و چې 3 کالو پورې وحی بند وي او نبی علیه السلام د دې وحی او د الله رب العزت د پیغام ډیر مشتاق او ډیر شوق لرونکی و. الله رب العزت غوښته چې د پیغمبر شوق ورځ په ورځ وحی ته زیاتیږي. نو د وحی د بندېدو دویم حکمت دا و چې الله رب العزت غوښتل چې د پیغمبر وحی ته دا شوق او اشتیاق زیات شي، او کم څیز چې د شوق او د اشتیاق نه وروستو حاصل شي نو د هغې قدر انسان سره ډیر زیاتی او د هغې زده کول او حاصلول انسان ته اسانیږي. او دریمه وجه او دریم حکمت محدثینو حضراتو دا ذکر کړی دی چې الله رب العزت 3 کالو پورې وحی ځکه بند کړی وی چې دا کومه وحی په نبی علیه السلام باندې نازل شوې ده، په دې کې چې کوم آیاتونه د الله رب العزت له طرف نه راغلي دي چې دا آیاتونه د دوانو جهانو سردار زده کی، په دې کې سوچ وکي، په دې کې تدبر وکي، په دې کې فکر وکي. په دې بنیاد 3 کالو پورې وحی بند وي. بیا 3 کاله پس نبی علیه السلام فرمایي چې زه روان وم چې ما اچانک د اسمان نه یو आवाज واورېده چې ما سترګې اوچتې کړې نو ما په بره فضا کې یو فرشته ولیدله، او دا هغه فرشته وه چې کوم ما ته په غار حرا کې راغلې وه. بعضو روایتو کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې ما په غار حرا کې یو میاشت اعتکاف وکړو، او چې کله د اعتکاف نه واپس راتلم نو په لاره کې ما دغه فرشته ولیدله. د اسمان او د ځمکې په منځ کې په یو کرسۍ باندې ناسته وه. زه د هغې نه ډېر زیات ویرېدم، مرغوبه شوم. کور ته واپس رالم
او خدیجه رضی الله تعالی عنها ته مې وویل چې زملونی ما باندې څادر راواچوي. بعض روایتو کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام او فرمایل ما باندې یخ اوبه راواچوي. او د هغې وجه دا وه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د دغه فرشتې په اچانک لیدلو سره ډیر زیات په یره کې مبتلا شو. او بعض اوقات انسان باندې د یرې د وجې نه تبه هم راځي. نو ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام خدیجه رضی الله تعالی عنها ته وفرمایل چې ما باندې څادر راواچوي او ما باندې یخ اوبه راواچوي. کله چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام کور ته واپسی وشوله نو الله پاک دا آیاتونه مبارک نازل کړل یا ایها المدثر قم فانذر وربک فکبر وثيابك فطهر والرجز فهجر. دا آیاتونه د الله رب العزت له طرفه نازل شو او د دین وروسته بیا وحی متواتر شروع شوله، بیا وحی بند شوی نه ده. نو دا د بدء الوحی هغه تفصیلی تذکره او تفصیلی واقعه وه. بیا په نبی علیه السلام باندې به وحی په کم کیفیت سره راتله. علامه قسطلانی رحمت الله علیه په مواهب لدنیا کې ډېر ښکلی بحث په دې باندې کړی دی. په نبی علیه السلام باندې به د وحی د راتلو مختلف کیفیاتو په مختلفو صورتونو په مختلف کیفیاتو به په نبی علیه السلام باندې وحی نازلیده. یو قسم او یو صورت هغې ته وحی منامی ویل کیږي. منام خوب ته ویل کیږي. تیر پروګرام کې موږ ویلو چې نبی علیه السلام به په ابتدا کې 6 میاشتې ښکلي خوبونه لیدل. نو د پیغمبر خوب دا هم وحی وي. نو وحی منامی هغه وحی ته ویل کیږي چې په خوب کې نبی او پیغمبر ته څه وښودلی شي. نو په خوب کې د پیغمبر څه لیدل دا هم د الله رب العزت له طرفه وحی دی. دویم قسم د وحی هغه نفث فی الروع دی. نفث فی الروع څه ته ویل کیږي چې الله رب العزت د پیغمبر په زړه کې یو خبره واچي. د پیغمبر په زړه کې چې کوم خبره واچول شي دا هم وحی ده. د یو ولی او د یو بزرګ په زړه کې چې یو خبره واچول شي هغې ته الهام ویل کیږي. خو د پیغمبر په زړه کې چې الله رب العزت یو خبره واچي نو دا هم وحی ده. لکه یو حدیث مبارک کې راځي ان روح القدس نفث فی روعی ان نفسا لن تموت حتى تستكمل اجلها وتستوعب رزقها. روح القدس زما په زړه کې یو خبره واچوله چې نفس به تر هغه وخت پورې نه مري تر څو پورې چې خپل نیټه نه پوره کړي. دریم قسم د وحی هغې ته سلسله الجرس ویل کیږي. جرس چې دا هغې له حرکت ورکوي او د حرکت د وجې نه د جرس چې کم آواز روزي نه هغه آواز متواتر وي، مسلسل وي، کټ کیږي نه. نو د جرس د دې آواز غوندې به په نبی علیه السلام باندې وحی راتلی. بیا په دې کې محدثینو حضراتو تفصیلات کړي دي چې دا سلسله الجرس به د څه آواز و بهرحال هغه طرف ته نه ځو. خو د جرس د آواز غوندې آواز به نبی علیه السلام اورېده. دا سلسله الجرس جرس له چې حرکت ورکوي او د هغې کم آواز روزي د دغه آواز په شان د یو آواز په شکل کې به په نبی علیه السلام باندې وحی نازلیده. لکه یو حدیث مبارک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي احیانا یأتینی مثل سلسله الجرس. او څلورم صورت د وحی د نازلیدو دا و چې فرشتې یعنی جبرائیل علیه السلام به د یو انسان شکل اختیار که او د انسان په شکل کې به نبی علیه السلام ته راله او د الله رب العزت پیغام به ورته راورسو. او روایتو کې راځي چې جبرائیل علیه السلام به عام طور د دحیة الکلبی رضی الله تعالی عنہ په شکل کې راته. حدیث مبارک کې راغلی دی و احیانا یتمثل لی الملک رجلا فیکلمنی. کله کله به فرشتې ماته د یو سړي شکل اختیار کو ما سره به خبرې کولې. پنځم صورت د وحی هغه به د جبرائیل علیه السلام په خپل اصلي شکل کې راتګو. جبرائیل علیه السلام به په خپل اصل شکل کې راښکاره شو او نبی علیه السلام ته به د الله رب العزت پیغام راورسو. او شپږم صورت د وحی
هغه د الله رب العزت براه راست د خپل محبوب سره کلام او خبرې اترې کول دي. بیا د براه راست خبرې کله په خوب کې او کله په ویښه باندې، لکه د معراج واقعه به ان شاء الله العزیز رستو پروګرامونو کې تفصیل سره راشي. نبی علیه السلام اسمان ته تشریف یوړو او د الله رب العزت سره براه راست خبرې اترې شوې دي. نو د الله رب العزت براه راست د خپل پیغمبر سره خبرې اترې کول دا هم د وحی یو صورت دی. او اوم صورت د وحی هغه د اسرافیل علیه السلام نبی علیه السلام ته راتګ دی. ځکه چې بعض روایتو کې راځي چې د جبرائیل علیه السلام د راتګ نه مخکې به اسرافیل علیه السلام د نبی علیه السلام خواته تشریف راوړو او د نبی علیه السلام ته یو خاص پیغام یا خاص خبرې اترې کولې. دا د وحی اوه صورتونه محدثینو حضراتو ذکر کړي دي. کله چې په نبی علیه السلام باندې د وحی ابتدا وشوله، نو الله رب العزت خپل محبوب ته خطاب وفرمایو چې قم فانذر، پاسه او د خپل امت زمانه ويروه. د دې آیاتونو د نازلېدو نه وروستو نبی علیه السلام د دعوت او د تبلیغ کار شروع کو. د کفر د شرک او د بدعاتو زمانه وه. نبی علیه السلام د توحید محنت شروع کو، د سنتو محنت شروع کو، د کفر او د شرک مقابله ته املا وتړله. نبی علیه السلام لومبني 3 کالو پورې انتهایی په پټه باندې د الله رب العزت د توحید محنت کړې دی. په دغه ابتدایي دور کې په نبی علیه السلام باندې چا ایمان راوړی دی. کوم روایت چې مونږه د حضرت خدیجه د حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها په حواله سره نقل کوم، نو دا غینه دا معلومیږي چې لومبني ایمان په نبی علیه السلام باندې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها راوړی دی. بیا په سړو کې لومبني ایمان په نبی علیه السلام باندې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ راوړی دی. په الکانو کې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ راوړی دی. په آزاد شوی غلامانو کې حضرت زید ابن حارثه لومبني ایمان راوړی دی، او په غلامانو کې حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ ایمان راوړی دی. دوی په نبی علیه السلام باندې ایمان راوړو. چونکې د کفر او د شرک غلبه وه، نبی علیه السلام کله د توحید محنت نشو کولی، د شرک مخالفت نشو کولی. 3 کالو پورې نبی علیه السلام پټ محنت کو. د نبی علیه السلام په محنت باندې دغه 100 کسانو ایمان راوړو چې پای کې ابوبکر صدیق صاحب هم. بیا چې کم صحابي به ایمان راوړو، هغه به په کور نه کېناسته، هغه به د دعوت او د تبلیغ محنت جاری ساته. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د توحید محنت شروع کو، او د هغوی په دعوت باندې حضرت عثمان، حضرت زبیر بن العوام، حضرت عبدالرحمن بن عوف، حضرت سعد بن ابي وقاص، حضرت طلحه ابن عبید الله دی رضی الله تعالی عنهم دی صحابه ایمان راوړو. د دین وروستو یو څو ورځې پس حضرت ابو عبیده، حضرت ابو سلمہ، حضرت ارقم، حضرت عثمان بن مزعون او د هغه دوانو وروڼو حضرت قدامه او حضرت عبدالله رضی الله تعالی عنهم هم الله رب العزت په ایمان کې داخل کړل. لږه موده پس حضرت ابو ذر غفاری، حضرت صہیب او حضرت عبیده ابن الحارث، سعید بن زید او د هغه ښځې فاطمه بنت الخطاب رضی الله تعالی عنهم ایمان راوړو. بیا په دغه دور کې د نبی علیه السلام چاچی د حضرت عباس بن عبدالمطلب بیبی محترمه ام الفضل هم ایمان راوړی دی. حضرت اسماء بنت ابي بکر رضی الله تعالی عنهم په دغه دور کې ایمان راوړی دی. د دې نه علاوه بعض نورو سړو او ښځو د الله رب العزت په دغه دور کې ایمان راوړی دی. دا هغه دور چې په دې دور کې کله صحابو د دین دعوت نشو چلولی، ځکه چې هر طرف ته بت پرستی وه، شرک و کفر و، د بوتانو عبادت کېده، د بوتانو په نوم باندې قربانۍ کېدې. نو دغه بت پرستی او د شرک د ډېرې زیاتې غلبې د وجې نه حکمت په دې کو چې د دعوت او د تبلیغ محنت
پوشیده او پټ انداز کې وکړي شي. نو 3 کالو پورې نبی علیه السلام د دعوت او د تبلیغ مهنت پټ کړی دی او په دغه پټ مهنت باندې الله رب العزت ډېر سړي او ډېر زنانه په دین کې داخلي کړي دي. په دغه دوران کې به چې چا ایمان راوړو هغه به ښکاره د الله رب العزت عبادت نشو کولی. نبی علیه السلام د هغوی دپاره د ارقم رضی الله تعالی عنه د کور انتخاب وفرمایو. په دار ارقم کې به صحابه کرام را جمع کېدل، د الله رب العزت عبادت به هم کولو او په خپلو کې به تعلیم او تعلم هم کولو. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د ایمان راوړلو پورې د صحابه کرامو دغه ترتیب و. نبی علیه السلام ولا د یو مدرسې بنیاد کې خود چې دا په اسلام کې د ټولو لومړنۍ مدرسه ده، دار ارقم. چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ایمان راوړو، الله رب العزت اسلام ته ډېره غلبه ډېر قوت ورکه. صحابه کرام به چې بیا کم ځای کې راجمع کېدی به شو، په کم ځای کې بیا چې د الله پاک عبادت کول غوښتل نه کول بیا شو، تعلیم او تعلم دپاره به هر ځای کې راجمع کېدل. بهرحال 3 کالو پورې نبی علیه السلام د اسلام دعوت پټ ورکړی دی. په 4م کال باندې د الله رب العزت له طرف نه حکم وشو چې اوس علی الاعلان ښکارا زما د دین دعوت ورکول شروع کا. فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین. د کمې خبرې چې تا ته حکم کړی شوی دی هغه صفا په واضح الفاظو باندې بیان کا او د هغې اعلان وکا او د مشرکینو نه اعراض وکړه، د هغې پروا مه ساته. آیات نازل شو وانذر عشیرتک الاقربین، خپل نږدې او قریبي رشته داران زمانه ویروه چې کم په شرک کې مبتلا دي. الله رب العزت خپل حبیب ته وفرمایل وقل انی انا النذیر المبین، ای زما حبیبه د خپل امت ته ووایه چې زه ستاسو دپاره ډېره ښکاره او واضحه یرونکی یم. تاسو د الله پاک د عذاب نه یروم که چېرې تاسو صرف په یو الله باندې ایمان راوړه. د دې آیات مبارکه د نازلېدو نه وروستو نبی علیه السلام د صفا په غونډۍ باندې وخته او ټول قریش یې ځان طرف ته راغونډ کړل. روایاتو کې راځي چې د هرې قبیلې نوم یې واخیسته، فلانکې قبیله، ټول قبایل یې ځان ته راغونډ کړل. چې قبایل راجمع شو، نبی علیه السلام بره په غونډۍ باندې ولاړ دی. ارشاد یې وفرمایه که زه تاسو ته خبر درکم چې د دې غونډۍ نه شاته یو لښکر په تاسو باندې د حملې کولو دپاره را روان دی، نو تاسو به زما خبره ومنئ او که نو. ټولو په یو ژبه باندې وویلې چې ولې نه منو، مونږه ته همیشه صادق او امین موندلې، تا چېرته دروغ نه دی ویلې، همیشه د رښتیا ویلي دي. نو که ته مونږ ته خبر راکې چې د غونډۍ نه شاته یو لښکر دشمن د حملې کولو دپاره را روان دی، مونږ ستا خبره بالکل منو، ځکه تا چېرته دروغ نه دی ویلي. نبی علیه الصلوات والتسلیمات ورته وفرمایل چې زه تاسو د الله پاک د عذاب نه یروم، که په یو الله هم ایمان راونړه نو په تاسو به د الله پاک ډېر سخت عذاب راځي، د دقه عذاب نه تاسو یروم. قریشو چې دا خبره واورېده ټول منتشر شو، دا خبره یې سپکه وګڼله، معمولي وګڼله. بیا په دغه مجلس کې د نبی علیه السلام تره ابو لهب هم ولاړو چې د نبی علیه السلام غټ دشمنو. هغه یو کاڼی راواخیسته، نبی علیه السلام طرف ته وویشته او ویلې چې تبا لک لهذا جمعتنا، نعوذ بالله، تا د خدای هلاک کی، تا ایله بیله مونږ د دې خبره دپاره راجمع کړي وو. دا خبره د الله رب العزت خوښه نه شوله چې د نبی علیه السلام ته ووایي چې تا د خدای هلاک کی. الله رب العزت د خپل حبیب انتقام په دقه ځای باندې واخیسته او صورت یې نازل که تبت یدا ابي لهب وتب. ابو لهب زما حبیب ته وایي چې تا د خدای هلاک کی. الله رب العزت فرمایي زه وایم تبت یدا ابي لهب وتب. الله جل وعلا فرمایي چې د ابو لهب لاسونه د هلاک او تباشي، ابو لهب د تباشي. دا صورت چې نازل شو نو په دې کې د ابو لهب بدی هم بیان شوې ده او د ابو لهب د ښځې بدی هم بیان شوې ده. د دې صورت د نازلېدو نه وروستو ابو لهب او ښځه ډېره زیاته غوسه شوله. د نبی علیه السلام 2 لوریانې
حضرت رقیه او حضرت ام کلثوم رضی الله تعالی عنهما د ابو لهب د دوو زامنو د عتبه او د عتیبه په نکاح کې وي. سورت چې نازل شو ابو لهب خپلو بچو ته ووی چې تاسو به د نبی علیه السلام لوریانو ته طلاق ورکوئ. مور ورته ووی چې تر څو پورې طلاق نی ورکړي زه به خوراک سکاک نه کوم. په دغه دوو کې یو بدبخته د نبی علیه السلام خواته راغی. نبی علیه السلام په یو مجلس کې تشریف فرما دی. د دوانو جهانو سردار د ګریوان نه ونیوه او لاړې د نبی علیه السلام مخ طرف ته توکلې، الله پاک لارې ونه رسولې او په ډک مجلس کې د نبی علیه السلام لوریانو ته طلاق ورک. د دوانو جهانو سردار په دې باندې ډېر زیات خفه شو، ځکه د لوریانو طلاق دا خو اسم شرم دی او چې بیا په ډک مجلس کې وي. حضور مبارک ورته او فرمایل چې الله پاک دې پتا باندې د خپل طرف نه یو سپی مقرر کړي او همداسې وشوله. دته خو د دوانو جهانو سردار خیرې کړې وې. دی په یو قافله کې تللی و، یو ځای کې پړاو واچو، شپه راله. دته خو پته وه چې حضور مبارک خیرې کړي دي او هغه به قبلیږي. ټوله قافله د دې نه ګیر چاپېره سملاسته او د په منځ کې په یو اوچت ځای باندې سملاسته. د شپې یو زمری الله پاک راولېږه او په ده باندې ورټوپ کورې زمری ځای که. د نبي علیه السلام خیرې قبول شولې. الله پاک په د خپل طرف نه یو سپی او شرمخ او زمری مقرر که. دا د نبی علیه السلام ړومبنی دعوت و. د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ روایت دی، فرمایي چې کله دا آیات مبارکه نازل شو وانذر عشیرتک الاقربین، چې خپل قریبي رشتہ دار زمانه ویروه، نو نبی علیه السلام ماته حکم وکړو چې د یو دعوت انتظام وکړه. لږه غوندې غوښه پی وغیره راغواړه او د قریشو دپاره د یو دعوت انتظام وکړه. ما د نبی علیه السلام د حکم تعمیل وکړو. لږه غوندې غوښه او لږ غوندې پی هغه مې تیار کړل او د قریشو سرداران او مشران هغې ته مې سوال جواب وکړو. تقریبا 40 کسان راجمع شو چې په هغې کې د نبی علیه السلام ترونه ابو طالب، حضرت حمزه، حضرت عباس او ابو لهب همو. نبی علیه السلام معمولی غوندې خوراک د هغوی مخې ته کېښودو او ورته وفرمایل چې د الله نوم والې او خوراک شروع کړي. په هغه معمولی غوندې خوراک چې هغه د یو یا دوه کسانو دپاره کافي و، د نبی علیه السلام د برکته په هغې باندې ټول ماړه هم شو او لږ غوندې نه باقي هم پاتې شو. بیا نبی علیه السلام هغه یو پیاله پی هغې ته وړاندې کړل. هغه ټولو اوسکل، ټول پې ماړه هم شو او باقي هم پاتې شو، حالکې هغه د یو کس دپاره هم نه کافي کېدل. چې کله دی د خوراک نه فارغ شو، نبی علیه السلام اراده وفرمایله چې دی ته دعوت ورکړي. ابو لهب په منځ کې راغی او ټولو ته وویل چې پاسئ، نن دې محمد ستاسو په خوراک باندې جادو کړی دی. داسې جادو ما چېرته نه یې لیدلی. په دې خبره باندې ټول خواره شو. چې کوم غرض دپاره نبی علیه السلام قریش راغوښتي وو هغه غرض پوره نه شو. په دویمه ورځ بیا نبی علیه السلام حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته وفرمایل چې د خوراک او د دعوت انتظام وکړه. بیا دغه کسان راوغوښتل. چې کله د خوراک نه فارغ شو نو نبی علیه السلام ورته دعوت ورکړه چې کم سیز ما ستاسو مخکې ایښودی دی، یو انسان د دې نه بهترین سیز د خپل قوم وړاندې نه دی ایښودی. ما ستاسو دپاره د دنیا او د آخرت خیر او خبر راوړی دی، دا قبول کړي. دا د نبی علیه السلام د ښکارا د کلم کله د دعوت آغاز و. کله چې نبی علیه السلام پټ دعوت ورکو نو قریشو نبی علیه السلام ته څه نه ویلې، خو چې کله یې ښکاره دعوت ورکول شروع کړل نو ظاهر ده په دغه دعوت کې د قریشو د بوتانو نفي وه. د قریشو عقیده دا وه چې بوتان هر څه کوي، او د نبی علیه السلام د دعوت خلاصه دا وه چې بوتان څه نشي کولی، هر څه کوونکی صرف یو رب ذوالجلال دی. د ښکاره دعوت ورکولو سره
په نبی علیه السلام باندې د مشقتونو او د تکلیفونو آغاز هم وشو. چونکې د نبی علیه السلام تعلق د قریشو سره او بیا د دوانو جهانو د سردار د سر د پاسه د ابو طالب صاحب د شفقت او د پرورش لاس هم د دې وجنه دوی نبی علیه السلام قتلول نشو، شهید کول نشو. زړه غختل خدا وس او قدرت نه کېده، ځکه چې د قریشو ډیره غټه قبیله ده، د هغې مقابله بیا چا کولی شوله؟ نو دا وس خو نه کېده، خو چې څومره وس او طاقت او هغه عمر نبی علیه السلام ته تکلیفونه رسولی دي. نبی علیه السلام ته به د ساحر او د مجنون لوس کو. هغه پیغمبر چې مخکې به ورته صادق او امین ویلې، د نبوت ملاوېدونه وروستو د دعوت د آغاز نه وروستو به ورته بیا مجنون ویلې، ساحر ویلې، کاهن ویلې. علامه قسطلانی رحمت الله علیه لیکلی دی په مواهب لدنیا کې، وکانه یطوف علی الناس فی منازلهم. نبی علیه السلام به خلکو ته کورون طرف ته ورته د دعوت دپاره او فرمایله ان الله یأمرکم ان تعبدوه ولا تشرکوا به شیئا. الله پاک تاسو ته حکم کوي چې صرف د هغه عبادت کوئ او هغه سره شریک مه جوړوئ. و ابو لهب فراءه یقول یا ایها الناس ان هذا یأمرکم ان تترکوا دین آبائکم. ابو لهب واپسې شاته او ویل به چې ای خلکو د خبره مه منئ، دې تاسو ته دا حکم کوي چې تاسو د خپل پلار نیکه دین پرېږدئ. یو صحابي فرمایي چې ما ایمان نور وړی، په یو بازار کې روان وم، یو ځوان په بازار کې روان دی او چغې وایي چې ای خلکو صرف د یو الله عبادت وکئ تاسو به کامیاب شي، لا اله الا الله ووایئ تاسو به کامیاب شي. یو سړی ورپسې شاته روان دی، په کاڼو باندې اولی او دا چغې وایي چې دا دروغجن دی، د خبره مه منئ. ما تپوس وکړو چې دا ځوان څوک دی؟ نو چا راته وویل چې دا د قریشو یو ځوان دی، د نبوت دعوی کړې ده. بیا مې وویل دا شاته چې ورپسې کم کس روان دی په کاڼو باندې اولی او د ده تکذیب کوي، دا څوک دی؟ راته وویل چې دا د ده تر ابو لهب دی. نو نبی علیه السلام ته خپل تره او قریشو او خپلو خپلوانو ډېر زیات تکلیفونه ورکړي دي. د نبی علیه السلام په سر مبارک باندې به یې خاورې اچولې، په دروازه کې به یې ورته وینه او خاشن اچول. د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ یو روایت ته امام بخاری رحمت الله علیه نقل کړی دی. نبی علیه السلام په کعبه شریفه کې مونځ کو. عقبه ابن ابي معیط راغی، نبی علیه السلام یې د اوږې نه ونیوه، څادر یې ورته په مرۍ کې واچو، مرۍ ورته تیزندی کړله. حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ راغی، عقبه د اوږې نه ونیوه، اخو یې که او ورته ویل چې اتقتلون رجلا ان یقول ربی الله. تاسو داسې یو سړی قتلوئ چې هغه وایي رب زما الله دی. کم شخصیت چې د یو الله د ربوبیت قایل دی هغه قتلوئ. د بخاری شریف یو بل روایت دی د حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ نه نقل دی. فرمایي چې نبی علیه السلام د کعبې شریفې په خوا کې مونځ کولو. قریش غیر چاپیره په خپل مجلسونو کې ناست دي. ابو جهل قریشو ته ویلې چې تاسو د ریاکار ته نه ګورئ، الا تنظرون الی هذا المرائی، د ریاکار ته نه ګورئ، زمونږ مخکې مونځ کوي ځان لمونځ نه کوي. په تاسو کې داسې یو کس شته پلانکي اوښان حلال کړي دي چې لاړ شي او د یو اوښې خاشڼه وینه او لرې راوړي او چې کله دا پیغمبر په سجده پروزي د دواړو اوږو په منځ کې ورته کېږدي. نو په دغه کسانو کې یو بدبخته عقبه ابن ابي معیط پاڅېده، د اوښې هغه ګندګي راوړله. نبی علیه السلام چې کله په سجده باندې پرېوته نو هغه لرې او هغه ګندګي یې د نبی علیه السلام د دواړو اوږو په منځ کې کېښوده. حضور مبارک همدقه رنګې په سجده کې پاتې شو. دوی نبی علیه السلام پورې مسخرې کولې او خندلې او د ډېرې خندا د وجې نه په یو بل باندې ورپرېوتل. یو کس حضرت فاطمې رضی الله تعالی عنها پسې لاړ او ورته یې وفرمایل چې ستا په بابا باندې مشرکانو ګندګي د پاسه ایښودې دی او
نبی علیه السلام همدغه رنګې په سجده کې پروت دی. فاطمه رضی الله تعالی عنها دغه وخت کې وړه ماشومه وه، رامنډې کړې راله، ویې کتل چې نبی علیه السلام په سجده پروت دی، ګندګي پې د پاسه پرته ده. هغه ګندګي یې د نبی علیه السلام نه اخوا کړله او د قریشو سردارانو ته یې بدې ردې ویل شروع کړل. نبی علیه السلام چې کله مونځ پوره که، الله پاک ته متوجه شو او وی فرمایل اللهم علیک بقریش، یا الله دا قریش د خپل قهر په سپېړه باندې وواله کی. او بیا باقاعده نمونه واخیستل او وی فرمایل اللهم علیک بعمر بن هشام وعقبة بن ربيعة وشيبة بن ربيعة والوليد بن عتبة وأمية بن خلف وعقبة بن أبي معيد وعمارة بن الوليد. یا الله دا ټول هلاک و تباه کی، بربادې کی، د نبوت سپکوالی کوي، نبی پسې مسخرې کوي، ټوکې کوي، خنداګانې کوي، تکلیف ورته ورکوي. نو نبی علیه السلام مستجاب الدعوات دی، دعاګانې هم قبلیږي او خیرې هم قبلیږي. الله رب العزت د خپل محبوب دا خیرې قبول کړي. عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي د الله په ذات مې قسمي د بدر په ورځ باندې ما دا ټول پړ مخې پراته ولیدل، ټول قتل شوي دي، پړ مخې پراتو، او بیا د بدر په کوی کې ټول وغورځول شو، ځکه چې د نبی به حرمتي کړې وه، بې ادبي کړې وه، پیغمبر علیه السلام ته تکلیف رسولی و. د نبی علیه السلام د دین دپاره مشقتونه او تکلیفونه دا یو ځان له مستقل باب دی، یو مستقل موضوع ده. زمونږ د پروګرام د فارمیټ چونکې ډیر زیات مختصر دی، نو مونږ د هغه ټولو واقعاتو احاطه نشو کولی. کتابونه د داسې واقعاتو نه ډک پراته دي، او بیا صرف د مکی قریشو د نبی علیه السلام په تکالیفو باندې اکتفا نه ده کړې. چا چې په نبی علیه السلام باندې ایمان راوړو، صحابه کرامو، هغوی ته هم بلا شي تکلیفونه رسولی دي. د صحابه کرامو د تکالیفو او د مشقتونو ځان له یو مستقل باب دی چې د دې دین دپاره صحابه کرامو څومره تکلیفونه برداشت کړي دي. حضرت بلال رضی الله تعالی عنه، حباب رضی الله تعالی عنه، او بعض نور صحابه کرام چې فقیرانو، مسکینانو، غلامانو، د کافرانو د خپل وس مطابق پای باندې ظلمونه کړي دي، خو الله رب العزت دغه خالص او مخلص مؤمنان په دین باندې ثابت قدم پاتې کړي دي. او نن چې مونږه د اسلام او د دین د سپرلی او بهار وینو، په ټوله دنیا کې د الله د نوم آواز لګول کیږي، د الله اکبر صدا اوچتیږي. دا د دوانو جهانو د سردار او د صحابه کرامو د هغه مشقتونو او د تکلیفونو او د مجاهدو برکات دي. مونږ چې د سیرت د مباحث وایو، په دې سره زمونږ بنیادی غرض دا دی چې د نبی علیه السلام او د هغوی د صحابه کرامو زندگی زمونږ مخې ته راشي چې هغوی څومره مشقتونه برداشت کړي دي، څومره تکلیفونه برداشت کړي دي، د الله د دین دپاره یې څومره مجاهده کړې ده. خپل مال، جان، خپل اوقات هغوی د الله د دین نه قربان کړي دي چې مونږ هم د هغوی په نقش قدم باندې روان شو. کله هم چې د الله د دین دپاره د قربانۍ آواز ولګي چې مونږ رستو کیږو نه، مونږ د الله د دین دپاره هر وخت د قربانۍ کولو دپاره تیارو. نو د نبی علیه السلام او د صحابه کرامو د مشقتونو او د تکلیفونو مباحث دا ډیر زیات طویل دي، دا ځان له مستقل وخت غواړي. الله رب العزت دې مونږ ته د هغوی صحیح اقتدار نصیب کړي. د نبی علیه السلام د مشقتونو او د تکلیفونو دا سلسله جاری وه. د مسلمانانو حالت ته چې نبی علیه السلام وکته، نو ډېر زیات به خفه کېده. د مشقتونو او د تکلیفونو د مسلمانانو د نجات لپاره نبی علیه السلام یو لاره دا اختیار کړله چې صحابه کرام یې حبشو ته ولېږل.
چې هلته به محفوظ وي د تکلیفونو نه. او بیا الله رب العزت حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته او حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ ته ایمان نصیب ک. د نبی علیه الصلاۃ والسلام د دعا په برکت باندې حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ او حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته الله پاک ایمان نصیب ک. نبی علیه الصلاۃ والسلام دعا کړې و یا الله په دوه عمرینو کې یو عمر ته ایمان نصیب کی چې الله پاک ایمان ته تقویت ورکی، دین ته تقویت ورکی. یو عمر ابو جهل او یو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ. دعا د حضرت عمر سے په حق کې قبول شوله. حضرت عمر سے ایمان وروړو، هغوی ته الله رب العزت ډېره لویه دبدبه او غلبه ورکړې وه. د هغوی په ایمان وروړلو سره د مسلمانانو ډېر مشکلات آسان شو. زمونږ د پروګرام ټیم تقریبا پوره شوی دی. د صحابه کرامو حبشو طرف ته د هجرت واقعه او د حضرت حمزه او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د ایمان واقعه دا به ان شاء الله العزیز راتلونکي پروګرام کې بیانو. همدې ځای کې زمونږ د پروګرام ټیم اختتام ته ورسېده. خپل ورور کفیل احمد حقانی ته ورکې اجازت. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.